تکه سر جی پر روټ کې ولاړې اوس په موټر سایکل کې درخه زول او دا غټ غټ کندې په مخ کې درما دي کړی وله مو خلیج و سیر نه درې خبرې لاندې کای دا شو ټچ کا په دې ومه ولې څه خبره ده څه خبره ده تا دا موټر سایکل چیرې زده کړی دی دا دا ما ته پلان راځي زده کړی دا څنګه درځ زده کړی دی دی را روانې ها ولې خیر خیر سر جی سټ سره تا دا پلان دا نه دی ولې تاسو دا هلمټ پر سر کې دغه د هلمټ سي پر سر کم بیا دا وشتان خرابې سر جی ګلی اګوامو خبرم کوي وشتان نه خرابې چې د اوس کدي اکسیډنټ وکړ دا سر دي خراب دی بیا دغه د خو موټر سایکل می زده دوه نه سوچو فکر تا تر نستا د هلمټ د انسان ژوند بچاوي دا ښه خبره ده ښه خبره نه تا ولنه پر سر کولای بس غلطي هلمټ لره ولرمه پر کور دی دا راته وایا د مستقل کاغذان چیر دي هغه پر کور دي سر دي یا دغه چیر دي لیسنس دي چیر دي لیسنس لیسنس مې پر کور دي سر پر کور باندې څه چان کوي پیسې پیسې باسي بچان باسي څه چان کوي تا پر کور ګرځې دي خو سړی جوړې ده دا د پاره چې پلار کې به مې پلیس والا ویني چې بیا به ښکاره خو دا جوړ کړی دی چېر د پاره دی دا لیسن سر جی را به وړم زستی به راوړم په منډه راوړه کې جنا راوړلې تڼې ته دی بیا ټلیفون ورکه ته خو نه چیک کړی الو چیرې یې ها پر کور یې مخیر ما ویلې مالی هغه پر لار کې هغه غټ کاذبه نه ده تر هغې چې بالای راوخه دی کوم سیده روډ دی نه دی دلته راسه ډیر ضروري م په کار یې صحیح دی یاره ته ولې دونه ټینشن کوې انډیوالان دې لا مړه نه دي ژوندي دي یاره بس په دوه منټه کې اوس پر موټر سایکل درځم ته بې غمه سه الله که راکړه چې دلته ودرې د ځان دې خان صاحب جوړ کړی دی په موټر سایکل ناست هله ودرې سر بلورې نه کوم یا په دلته ودرې زه د موټر سایکل لاندې سیټ کړم عادل محمد خیر زه دایم دراور رسیدم الله که تعالی لیسنس راوړی لیسنس شاین دی راوړل سرجی د چش لیسنس ما د خو د لیسنس نه دی ولې مال خو ول تراس از ما په کار سرجی له د سرم لیسنس نسته دی مونیسا یار دل محمد استا سر خو لیسنس نه سنو ما ولې کې په ساوې زدي ولې راو غوښتم یار کښین نو بیا زما استان دی والی سټیم په کار راځي یار قسم بخدای ز په جیل کې دونه بد بیرې جما سړی زباتا محمد ام راو غواړم نو به ګډ جیل ته بلارسو درځه علا کرکشت ازي تړنې تر ازي سرجي زب سکوټر پیس دروازه یا راځه سی بیا مون دی واه ترځي نو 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 نو